ورجېدم بیخت ستا د یاد د بېلتانه وځي سمې لکه غبرګې جنازې چې د کاله وځي اوس هم ستا راتلو ته د مودو په انتظار یمه اوس هم چې ورکړه پوکړي زما نه ایسته زړه وځي او دا شعرونه پکې ساقي جان ته کوم چې په بهر وطن کې هغه ته ډالۍ چې راشه کنه ستا د یاد راشه کنه ستا د یاد په غېږه کې مې ساه وځي راشه کنه غوټي غوټي وینه مې په خوله وځي کله به د سیالې زمانې سره پرواز وکړي منیر صاحب کله به د سیالې زمانې سره پرواز وکړي کله به د دغه جهالته پښتانه وځي تا باندې باور کول بې ننګه یاره داسې دي سم لکه غرګی چې تیز د لاسه د ړانده وځي یاره بابېد هم ستا بنده دی څنګه غلی شي ولې دا نیستي زما د خوار د کوره نه وځي دوه درې رواني شعرونه چې ټوله ګناه به یې په خپل سر مکمل واخلمه والله که زه د خپل قاتل نه هم بدل واخلمه زما توبه د ښکلي ستا د تیر ستم په وړاندې زما دې بیخوځي چې ستا د لاسه ګل واخلمه او ما ته ډېره مننه زما توبه د ښکلي ستا د تیر ستم په وړاندې زما دې بیخوځي چې ستا د لاسه ګل واخلمه ما ته یو ښکلي بیا اظهار د مینې کړی دی خو دا زړه مې غواړي چې یو لس ځای ترې لیکل واخلمه ما ته یو ښکلي بیا اظهار د مینې کړی دی خو دا زړه مې غواړي چې یو لس ځای ترې لیکل واخلمه بیمار وجود لږې روپیو په غرمو مزدوري ځان له پرې وړو اخلم که تا له پرې کجل واخلمه ما له سجده د مینې ستا په در کې خوند راکوي عبید ملنګ چې څو ګامونه ستا په پل واخلمه او دا شعرونه د ملګرو ته مې ډالۍ چې ډېره مننه چې زړه مې د اشنا په رنګه جوړ د کمر چرته و ما سره د ژوند د تېرولو هنر چرته و دا چې پښتانه به د وختونو ابرها وجل یره به نو ستا د ابابیلو لښکر چرته و دا چې پښتانه به د وختونو ابرها وجل یره به نو ستا د ابابیلو لښکر چرته و زه یې د یعقوب غوندې لیدو پسې ړوند شوی وم هغه کبرجن زما د حاله خبر چرته و خیر که په منبر ناستو په زړه باندې خیرن مو خیر که په منبر ناستو په زړه باندې خیرنه مو خوله کې د وا څه تاثیر او اثر چرته و هسې د امید په سهاره زندګي تېره شوه نور زما تیاره ژوند کې روښانه سحر چرته و څوک چې په جار به غږېده د هر باطل خلاف بل په پښتنو کې داسې نر بجلیګر چرته و څوک چې په جار به غږېده د هر باطل خلاف بل په پښتنو کې داسې نر بجلیګر چرته و او ستا غوندې جاویده ستا غوندې جاوید زما بل همسفر چرته و جاوید ملنګ صاحب ته ډالۍ زما ملګری دی چې ستا غوندې جاوید زما بل همسفر چرته و ستا غوندې د ښکلو په وادو مې باور چرته و هر سړي عبیده د فریب سرمن اغوستې وه صیبه د دې ښار هر شملور معتبر چرته و او شعرونه د بابو جان ته او نجیب بھائی ته ډالۍ چې راځي کنه د غبرګو ګوتو شمار درنه خراب کړم ته چرته یې لالې انتظار درنه خراب کړم چې وختو که حالاتو که بله څه بلا وه چې وختو که حالاتو که بله څه بلا وه نظر درنه خراب کړم که ازار درنه خراب کړم ګونه مې د حالاتو سرو غرمو ته سپېره شوې صاحبه مزدورکار یې مجوکار درنه خراب کړم ګونه مې د حالاتو سرو غرمو ته سپېره شوې صاحبه مزدورکار یې مجوکار درنه خراب کړم ته چېرته پوهېدې یې زما زړه خانه خرابه د مینې هر یو ښکلي ته اظهار درنه خراب کړم او عبید ملنګ خو تا د ژوندانه د چارو وویست عبید ملنګ خو تا د ژوندانه د چارو وویست احساس د بیکې په انتشار درنه خراب کړم ډېره مننه عبید ملنګ صاحب